په کور کې کینه او د اسلامی سرحد د سوکۍ ثواب وګټه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، آیا زه تاسو ته هغه عمل در وخیم چې په هغه سره به الله تعالی ستاسو گناهونه ختم کړي او درجات به مو بلند کړي؟ صحابه کرام وویل، ولې نه، ای د الله رسوله، مونږ ته یې خامخا ووایا. وی فرمایل، په سختیو یعنی په یخنۍ او تکلیف کې کامل او دس کول، جماعتونو ته په ډیر ډیر او له لرې ځایه تلل، او له یو لمانځه نه پس د بل لمانځه انتظار کول، نو دغه د اسلامي سرحد د پیرې او څوکۍ کولو په شان ثواب لرونکي عملونه دي.